بسم الله الرحمن الرحيم. مونږس ای ټیپس سافټویر شروع کوو کنه. اول خمون له پکا دا ای ټیپس د دې ابریویشن سره صحیح ده کنه. ای ټیپس ابریویشن د ایکستندبل 3D انالیسز اف بلډینګ سټراکچر. صحیح شو ایکستندبل 3D انالیسز اف بلډینګ سټراکچر کنه. سٹرکچر خبر روانی نہیں دی. آو آو خبر دی گس لکھے دے کہ اندام تے دا ویلکم ونڈو کلا وا دا کنا لکھ دی تے ویلکم ونڈو اے ما نو دے وچ نئے ماڈل کلا وا اے کنا ایگزسٹنگ سم ماڈل شتے نو کہ ایگزسٹنگ وے نو بدی ریسنٹ ماڈل کے بپروت صحیح دے کنا. اس کتے وچ شو پیج سٹارٹ اپ دا پیج مون تا سٹارٹ اپ کی شو کوا جو ٹھیک تھا چیک مارک وتے صحیح دے صحیح ده کنه. او کنه جو بیا تی دا سکه ها لیٹسٹ نیوز ریسورسز او پروڈکٹ ریلیزز دا ترو انٹرنیٹ په مونږ تر دې باره کې دا خبري راځي. ها صحیح ده کنه. مطلب دا چې مونږ نوی نوی سیزن پیجن دی شو چې سر ریلیز شو څه چلو شي چلنه. ها نو وس مونږ خو نیو ورک ته کنه او دای جوړ کړی هم دي سیده لکه وس مونږ وګورو اټوکیټ ته داغی آگا انٹرفیس تو گورو آگا ڈیر ایڈوانس تھے ہو کر دی انٹرفیس تو گورو نہ پخانی سافٹ ویئر پشانتی کرے زکا جدل کہ خبر لکڑی سختی تھی کہ نا او آسانی پیدا کری تھا خیال ہے نکی دش روان دکھا کہ بدل کی ہو ددی دا مطلب دے دا اس منگا زمو سر خبری سسٹم کے 13 ورژن دے او زمو سر لیپ ٹاپ کے دے 17 صحیح تھا نو سونو چې لیټسٹ کیږي نو دونه پکې دغه چې دی کار پکې زبردست کیږي. ها لکه زه 13 دی مونږه سیف سافټویر چې دی کنه یا سیف هغه د فاؤنډیشن د پاره یوز کوو سیف یا سیف سټرکچر انالیسس پروګرام بو یو انالیسس دی یو ماډلینګ دی کنه ډیزاینینګ نو انالیسس به دې دوانو کې څه فرق دی. آوا لکنا انالیسس دی سیس دی کنا لکه زمه مسجد د وکالمونه دی وسلول کالمونه دی پدی دونه لوړ روان دی صرف دغه پته ولګي صرف دغه پته لګي خاص شیر فورس او بینډینګ مومنت سمره دی دغه پته ولګي. بیا چې مونږه ډیزاینینګ کوو نو دی بیا مونږ تاسو کوي بیا مونږ د خی کنا چې کالم کې دومره سټیل لګي د سټیل هغه ایریا مونږ ته وای بیا خې د پار مونږ کالم سلیکشن وکړو بیا دې مونږ لخوا 3D ډیزاین یې کړی چې بین ټاپ بار به پکې به کم ځای کې دغه ټول ترتیب چې دی مونږ ته څه کړلی خولی یې. ښه نو دا ماډلنګ دلته ماډلنګ کېږي دلته یو 3D ماډل جوړیږي هغه به تش لاینې نو صحیح شوه که نه دلته پکې 3D مونږ کتی هم شو. ښه نو زمونږ به ټول ناول څه چلو کوو نیو ماډل ته ولاړ شو چرته بلاړ شو نیو ماډل ته دلته لیکلی دی که نه و یوز سیو یوزر ډیفالټ سیټنګ خو مونږ وایو که چېرته کې زمونږ سره بلټ ان سیټنګ یې صحیح ده که نه یا مونږ د ماډل فایل نه کار کوو نو بیا به دې ته مارک کوو څه ته به مارک کوو یوز سیټنګ فرام اے ماډل فایل لکه هغه ټیمپلیټ شانتی نه هغه خبره کوي یوز بلٹ ان سیٹنگ ود وز دا زمو سره څه دی د یو اهم بلٹ ان سیٹنگ دی مونږ وایو ډسپلے یونٹس په کم راکای یو ایس کسٹمری صحیح ده کنه یو زمو سره دی ایس آی یو دی ایم کے ایس او نو مونږ دا ولنه صحیح دی کمیټر وګ مونږ کار کوو نو بیا به سکو میټر ها سٹیل سیکشن ڈیٹا بیس اے آئی ایس سی زمو سر جی کم کوڈ یوز کی کنا آپ امنگا سلیکشن کو صحیح دے کنا لکس انڈین ہے خیال دے منگا سیشن سلیکٹ کو انڈین. ہاں سٹیل ڈیزائن کوڈ بس صحیح منگا ادھر سر پخل سے باندھے دا ڈیفالٹ ٹک تھے
کنکریټ ډیزاین کوډ به صحیح اخم بخپل ځای باندې سره ټیک دی ښه یا مونږ دلته کې چینج کولای شو دا اے سی آی دی 318.08 په دې باندې مونږ کولای شو اے سی آی 1 ته وسوی چې دا اے سی آی او اے ایس او داسې دي دا په مینول کې بیا پته لګي ښه هغې نه بیا به ځان بریف پوه کوو ښه نو دلته کې مونږ سره والو 318.08 اوس ځایمه چې یاره ما ته خو د دې بلډینګ سیټنګ د سره پته شته نه نو مونږ به څه ته نه خو او که دلته کې په دې کې کار کوو نو دا سیټاپ په دې سي برابر او صحیح ده یا مونږ په یو کمپنۍ کې کار کوو که نه مونږ لاړو سعودي عرب کې یا دوبۍ ته لاړو هلته کې مونږ اوس په سټرکچر باندې کار کوو نو مونږ به د ځان نه به نه ولېږي پوه شئ مونږ به وایو چې هغو کم کوډز یوز کوي هغو به مونږ له راکړي هغه سلیکشن به مونږ دلته کې کوو پوه شئ په خبره باندې دغه هغه پکې نشته او تا خامخا به دې څوک پوهي هلته به ټرین کوي به دي که نه نو مونږ دلته کې څه راځو دې له په آخره کې بیا راشو خو مونږ به د دې ځای نه سټارټ وکړو اوکې ٹھیک شو اوس مونږ څه چلو کو زموږ سره هغه نیو ماډل کویک ټیمپلیټس په دې کې زموږ سره یو دی که نه گریڈ ڈائمینشن پلان سش او دل سے لکھے رہے اسٹوری ڈائمینشن گریڈ ڈائمینشن پلان نہ بزموں گا لے آؤٹ مطلب ہی کہنا بھائی ہاں ندل دے کے لیے کہہ رہے تھے یونیفارم گریڈ اسپیسنگ یونیفارم مین یو شانتی کہنا لکا ایکس پانی زموں سرا صحیح نمبر آف گریڈس دے زموں سرا فور په وای باندې زموږ سره هم فوري خو دی وایي چې په ایکس باندې به ډایرکشن زموږ سره 24 فیټ په وای باندې 24 فیټ اوس یو رول دی که نه هغې ته مونږ وایو تم رولس څه ورته وایو تم رولس څه وایي مونږ ته چې تاسو د بیم دا ډپت دومره ورکوئ څومره چې زموږ سره سپین فاصله ده په انچونو کې لکه فار ایگزامپل 24 فیٹ تھے نو بکار دے جسی چلو شی خو ادی کی بیات اش پگ انچ زان پل انٹر کی حساب کا لینٹر سرور 24 او فوٹی راز ورن کا اکنامیکل ڈیزائن چ کی صحیح ہے کنا نو دا ڈپ تر اس تو پہلا فارمولہ دا ہاں پاگی بنی بکار کو صحیح دا خدا خمگا کم چ ریزیڈنشل بلڈنگ ہونی دی واڑا واڑا کاغذ زر زر کے نو خیال دغه فاصلې دي ٹھیک تا دا یونیفارم گریڈ دی ٹھیک شو کنه وس دا سپیسنگ دا خود مونږ په دې باندې پوه شو کنه چې سلور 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 دلته کې وس ور کړی دی کنه کسٹم گریڈ سپیسنگ ضروری خو نه دا مونږ وایي اولنې د اے نه بی په ایکس ډایرکشن باندې دی 13 فوټ او د بی نه سی 16 فوټ او د سی نه ډی بدل لی کنه نو دا به مونږ بیا څه کوو کسٹم گریڈ سپیسنگ مکو ها ها دل دې کو سګور سی لی کړی دی کسٹم سټوری ډیټا اور خو به اشته باندې ځان پوهو دی زګی ته ګوره وای سیمپل سټوری ډیټا نمبر اف سټوری سونه دی فور دی زوت فار ایگزامپل زوت ایمچ دا 3 دی ځان سو دی ټیپیکل سټوری هایټ ټیپیکل مین او واو ټیپیکل مین دا چې بدیله پاسه سمره فلورز دي هغه ټول بسو نه 12 فوټي ټوټل به 12 فوټي باټم سټوري هایټ د دې څه مطلب شو نمبر ټیپیکل ولې لیکل دي نو بیا لاندې باټم مو لیکل دي نو موږ ته وایو چې دا لاندې فلور شې دا اکثر پارکینګ دي صحیح ټیک ده کنه نو موږ یاره دا سوک 10 فیٹ ساتھی سوک ڈیر دنگ ساتھی سوک سنگ ساتھی نو دے وچی مونگا تھا دا لاندے نے بٹ 12 فیٹ یو دا لپاسنی بن لپاسنی جو سمر سٹوریز دیا ب 11 فٹی اخر کا لس چتے دی ہو گئے وہ لس چتے دی وس بو جی بھا ہاں وس دل دا گورا دیسے نہیں کرے کسٹم سٹوری ریٹا اولنے 12 فٹ تے دویم 10 فٹ تے دویم اولنے 12 فٹ تے
ورپسې دوه چې دی هغه دی 11 فوټ شو، ورپسې دوه چې دی دی 10 فوټ شو، اخیرا نه دی پکې 9 فوټ شو. خو دلته به ګریډ اونلی سلیکټي ښه بلینک نه سب سلیکټي، دا خبره به یاد ساتي. اوس مونږ وایو که نه دا سیټنګ مونږ وکړو، مونږ وایو نمبر آف گریڈز دی پکې څومره، 4 ایکس باندې هم 4 او په وای هم 4، دوه دوه نه کمه خیال دی، 2 به کمه جو سلور بنه شي 20 فوټ پاسیلا بول اور کمه ٹھیک شو. او دلته کې څو ستوري دي زبې 2 کمه کنه، اوکے بھائی کمه خو پریکٹس به لازمی، پریکٹس به نو او په ویډیو باندې تا ویځ زما سره ویډیو پرته ده، نو د ویډیو نه یوټیوب ډک ده. بای فیس چې کوم کلاس زغه ستې کی کنه، اوس مین مسله بل سره ایڈوانټیج الو راوځي چې تا بای فیس تا کلاسونه لکه تا کلاسونه کړی دي پریکټیکل دي کړی دي استاد نه دي دا کړی دي صحیح زده کړی دي کړی ده پوه شي، خو چې ته بیا په یوټیوب کې ګوري نو بیا تاله فایده درکوي ښه. اوس دلته وګوره دې ته مونږ وایو ټاپ فلور، څه ورته وایو، او دا زموږ سره څه دی 3D ویو ده کنه، دا پلان ویو ده ستوري 2 کې، او په کم هایټ مونږ ولاړ یو، مطلب دا چې لاندې 12 او له پاسه سونه مونږ ورکړو 11 ورکړو کنه، نو مونږ په کم هایټ کې ولاړ یو 23 کې ولاړ یو. ستوري څه ده دلته کې؟ ون ستوري ده، دا چې کله مونږ یو لکه اوس مونږ کالمونه اپلای کوو کنه، کالمز اپلای کوو، بیم اپلای کوو، که دلته ون ستوري وه جو په کوم ستوري کې چې مونږ ولاړو صرف په هغې ته هر ځای اساین کیږي صحیح ده، نو مونږ به بیا دلته کې دا خیال ډېر زیات ساتو چې آل ستوري ٹھیک ده کنه. یونټ دا زموږ سره څه دي؟ یونټ سیټنګ دی، نو ټول مونږ په فیټ کې راغستی دی، نو څه دی ٹھیک دی صحیح ده که نه؟ فورس چې دی زموږ سره په کیپ کې، کیپ پر فوټ کې، فورس پر ایریا زموږ سره په پاؤنڈ سکوئر فیټ کې، دا ټوله خبرې دلته کې لیکلي دي صحیح ده که نه؟ نو دا زموږ سره پلان ویو ده، او دا اوس دا زموږ سره څه دی؟ ماډل ایکسپلورر. ماډل ایکسپلورر څه مطلب؟ مونږ د ایکسپلور کړی دی که نه، چې اوس دا فار اگزامپل زموږ سره پراجیکټ دی اکثر مونږ کدی سے چلو کو که نه، په دې دا پراجیکټ دی، دا پراجیکټ انفارمیشن دی، ډیزاینینګ پریفرنس دی، سٹیل فریم ڈیزائن، کنکریٹ ڈیزائن، د دې په حوالے سره پکې خبرې ایکسپلور شوی دی، د لے آؤٹ په باره کې خبرې ایکسپلور شوی، پراپرٹی دا سٹرکچر دی، گروپ دی، لوڈ دی، دا ټول خبرې سی دا ایکسپلور شوی دی مونږ دلته ښه ښه. دا خو زموږ سره مینو بار دی، او دا کمی خبرې چې مونږ ته بهر پرتی دا کم ټولز چې مونږ ته ښکاري، نو دا دننه به دې مینوز کې هم دي، خو بهر مونږ ته ذکر دا کړي دي چې چلو شي چې مونږ به ځان پوه کړو پوه شي په خبره باندې ښه. مخکې بس ځمه کله چې مونږ ښه اوس خو مونږ لا انټروډکشن کو لګیا یو، مخکې دې سه ډایرک نه ځو ښه. ای ټیپ سافټویر انتهایی ښکار خو زیات آسان خو خبرې خوشاله غټو غټو کتابونه نه دي کنه، دا مونږ داسې دې ته مونږ داسې نظر باندې شو کتلی لکه آټوکیټ، ریویټ آرکیټیکچر، دې باندې په دغه نظر باندې ته مونږ نه شو کتلی، ځکه چې دلته کې زمونږ په سوچ کې معمولي پرخ راغی یا پوینټونو مخکې وروسته کړو، نو زندګیانې برکه دغه کړو پوه شي. اوس یو دا ماډل دې ته دغه شانتې انګېږي صحیح شو کنه، دلته کې داسې مونږ کریئټ کړو، یو بیا داسې چې هغه به مونږ د آټوکیډ نه راوړو او دلته کې به څه کوو؟ امپورټ کوو، نو هغه طریقه چې ده هغه بیا ډېره زیاته به مونږ د اسانۍ او په هغه کې مونږ د څه اسانۍ لکه سوال خو به کې کوي که نه، زمونږ ګریډ ګریډنګ چې کوم دی هغه به بس ډیفالټ ټیکي لکه دا به نه چې د اے نه بی والما، ته بیا په دغه ځای کې سیټنګ نه کوي، په دغه ځای کې به ګریډ میرټ یو سیز به هم نه سره اټکې بلینک ته به ځي پوه شي په خبره،
بیا به داخلي نه مونږ ځان له دا ستوریز جوړه د بس ستوري کې به کار کوو خو دې خوا ته مونږ هغه ګریډز نه ورکړي به ایکس اپ او وای باندې مونږ هغه نه کوو خو مونږ به ستوري به ډیفاین کوو چې څو ستوري دي څلور دي پنځه دي ټیپیکل ستوري سونه دي باټم ستوري د هغې هایټ دا ټول به مونږ ورکوو د دې خبرو اترو باندې پوه شوې آسانې خبرې دي چې کې یې آسانې مونږ دومره آسانې دي ځکه چې مونږ بې پریکټس دی هسپتال ته به څنګه آسانې وي ته به لږ ورک آوټ وکړه ښه صحیح ده نور مزید به انشاءالله مخکې بس ځو.